ما ته دې ټول ښکلې موچکې راکړي ما ته دې ټول ښکلې موچکې راکړي د نفرتونو جنازه پکار ده ښکلې په یو سلام دې کله پرېږدم ښکلې په یو سلام دې کله پرېږدم پاتې سه تا سره خو شپه پکار ده او ستا چغې نه راویښوي پښتانه ستا چغې نه راویښوي پښتانه یرغله دوی ته زلزله پکار ده چاته اذان کوي بلال امت باد وړی دی چاته اذان کوي بلال امت باد وړی دی څوک به راپورته کړي له خوبه ملت باد وړی دی سپی تړي او خر یې بیرته خلاصوي لکۍ ده سپی تړي او خر یې بیرته خلاصوي لکۍ ده په دې ځنګل کې د زمریانو حیثیت باد وړی دی او که جنتي سي او د کهف د صحابانو هم سي سپی بیا هم سپی دی عارضي فضلیت باد وړی دی او یا خو د ښکلو په خندا کې پخوانی خوند نسته یا خو د ښکلو په خندا کې پخوانی خوند نسته یا زه سپین ږیری سوم او یا محبت باد وړی دی او ځي په حرامو پیسو حج ته شیطانان هم ولي ځي په حرامو پیسو حج ته شیطانان هم ولي مولا بسمیله د انصاف عبادت باد وړی دی او کله حد یو قدم را سره واوړي کله حد یو قدم را سره واوړې غمه ته به هم په غم را سره واوړې د انګورو له اوبو نه جوړې پیغلې د انګورو له اوبو نه جوړې پیغلې په نشه به د زمزم را سره واوړې عقله ما به د شعور غرونو کې پرېږدې تر یو ځایه به منم را سره واوړې هوا زه هغه ادم نه یم چې ستا و ایا صاحب هوا زه هغه ادم نه یم چې ستا و په لانجه به د غنم را سره واوړې یو وروستی شعر دی وایي زه جوړوم د هوا او د ډیوې اړیکې د عشق سا یم را ژوندی به که ممړې اړیکې او زه که اسمانه ستوری هم وای نو د ورځې به وای د تنهایی سره لرم دومره پخې اړیکې او لکه رکوع او سجده پر ځان مو فرض کړلې د مړي لمونځ ته مو خدای راوستې دا ښې اړیکې او ته وایې هندارې ته ولاړ وې زه په سوچ کې ولاړم ولسمال صاحب ته وایې هندارې ته ولاړ وې زه په سوچ کې ولاړم یو وخت زه هم وم چې د ځان سره مې وې اړیکې او دا ستا د غم سره مې سته داسې نږدې اړیکې لکه د کور سره چې وي د دروازې اړیکې او کرامت صاحب دا درته چا ویل چې صرف په رقیب وکړه سلام په دې سړیږي د همت سره تودې اړیکې ډېره ډېره مننه له توجه